وګورئ پښتنو تاسو خو نه قلالي دی خو اخیر کار د شیدانور باندې مو د شیدانور خزر اخکارکله د شیدانور خزر چې کوم ون وغه خو شیدانور ډیره پټه ساتلی و خو ظالمانو د شیدانور ګل فرند تاسو اخکارکله د پښتانه نه دي دا ډیر روان دي ګورئ زه یو خبره کوم دی چې بچا پسې ولګي کنه نو بیا د کوره پورې زغلی اخیر دا چې شیدانور تاسو دومره تنګ کو کله ورته چاوي چې ته پاکستان ته نشي راتلی کله ورته چاوي چې تاله څوک مطلب خور او لور نظر کوي چا به ورته کله وي چې یاره ته ځان نه واده نشي کولی نو اخیر کار دا جی چې په شیدانور باندې مو د شیدانور اصل کومه ښځه چې دا شیدانور چې ورته وي چې دا زما اپیشلي ده جی نو هغه راښکاره کړه ده جی وزرې اپیشلي په مطلب باندې زه هم نه پوهېږم خو دا ویډیو د ملګرو سره شریکه کوي دا شیدانور دغه ویډیو در سره په دې اخیره کې پلی کوم چې شیدانور دې ته څه نوم وایي السلام علیکم ملګرو ملګرو ویډیو خو د کتلو نه مخکې مخکې شیر هم کوي جی په دې ویډیو کې به زه یو دوه ویډیو لګوم د شیدانور دی جی چې تاسو پښتنو نقل اریدلې سړی مو د کوره پورې وزغلو او اخیر دا چې شیدانور خپل ښځه په خپله راښکاره کړه او وی چې دا زما خپله ښځه ده نو ما خو تاسو ته وویل چې دا پښتانه ډېر روان دي ځکه چې دوی وو چې یو سړی راکې باسي که نه نو بیا یې د کوره پورې زغلی تر هغې پورې زغلی چې تر هغې یو انسان تاسو ډېر زیات مجبوره کوي نو دې سیټ کې در سره دا ویډیوګانې پلی کوم دا ویډیوګانې به تاسو ته ښکاري ډېرو ملګرو مونږ ته هم راولېږلي چې یاره دا د شیدانور ښځه ده نو اوس تاسو نه کمنټ کې زه دغه راهیې غواړم کمنټ کې راله خپله راهیې ضرور راکوي او دا راته ووایي چې دا ښځه خو ټیک ته دا خو زه به ووایم چې د شیدانور ښځه شوه یا ګرل فرینډ شو هر څه چې شو خو دا جینۍ څه بل شان دې ښکاري یاره لکه شیدانور خو په میلیونو کې لوبې کوي خو دا جینۍ چې ورسره کمه ده نو ګورئ دا ما ته څه نقلي غوندې ښکاري نن سبا که تاسو سوچ کړی نو ما ویډیو کتلې ده ګورئ پوره معلومات راته نشته خو ویډیوګانې مې کتلې دي چې یاره څه نقلي جینکۍ هم مارکیټ ته راوتي دي او باقاعده په بجلۍ باندې به چارج کېږي او تر څو ګنټو پورې به هغه مطلب ویلې کېږي داسې چې د میاشتې پورې دي که څه هغه به چارج کوي نو زه وایم چې کیدای شي شیدانور دغه پلیشتکي شی اغېستی هغه چارج والا خو تاسو ورته وګورئ او کمنټ کړه له خپل راهیې ضرور راکوي ما ته خو هغه شی ښکاري او باقي به ستاسو نه په کمنټ کې راهیې اخلو چې تاسو څه میسج ورکوئ او تاسو څه وایئ چې دا حقیقت ده او که دا دروغ دي نو ما ته خو ریئل جینۍ ځکه نه ښکاري چې که تاسو وګورئ دې لاسونو ته یا مطلب دې دنګوالي ده نو بلکل لکه هغه ستار نه وي داسې وچه شوې ده نو په کار دا وي چې دا هم شیدانور له خلق خوراکونه ورکولی ځکه چې مټي میلیون دی او ډالرې دي ورسره نو بهر له هغه خبره خو نه کوو هغه د هغه خپل کار دی خو ښځې له خوراک ورکول غواړي طاقت د وایي چې ښه شي او ویډیو د ملګرو سره شریکه کې کمنټ کړله جواب راکړئ پیج فالو کړئ د ویډیو کتلو ډېره مننه.